کوکی او خیر شو هغه زلمیه څنګه خیل کوي دغه ځکه ګوره دغه ځکه لږ نه کی سچویشن کی سیریسته یم ته ته می کیمرا چې روړه روړه هغه ته ته لیږي سید اکبر دا تا سلام کوا وعلیکم السلام نظر دې چالو کو خیل کوي کنه خبره می کوا دغه ځکه لږ کنډیشن سیریسته کنه او بس کوشش کوي چې څه ضرورت نی بارا سیماوزه کنه او ډیر غره ډیر دا ډیمیج ډیر کو پېټلې کی خوښ کړی دل تر ونه تقریبا دې ځکه دا هر څه طرف ته چې سیریس تا زه خو هم چې موږ کلی ولا پورې ور کوم تا سو کله زونی یو کاس وو څه مو خبرو کا چې سټاپ یې کنا کا کی دل شي دا برنی چې موږ تر روسی لگا یا دا غاچ وی دا زکوتون ته خلک روسی او خپل موږ کدی ورا چې کوم دی کنه د ژوند کې بغیر سیریس سچویشن نه چې سیریس خبرې په کور کې مریض لوړ دي شي کنه ضرورت نشته نو هسپتالونه دا به موږ ته یا هسپتالونه لاګي یا به ایرپورټ نه لاګي ته به وشي دغه خبرونه کوي وکړه سره د بازار کې وګرځېدو نو الله دې نه کی کنه دا به ګوره ډیر ټایم جوړ کې دا به خلکو ته پاته ولګي چې خوشکسمت ای چې په ټیم باندې یو کې نه دی ځون وستلې نه ته ځون کام کاونه خو نه دا کنال دی ورا دې چل دا کنه مو فیملی خو تقریبا اخ کې زکه زه خو لکه ډیر مجبور نه راغله مو وختي خو دې شتا کنه مو خو خپل چټي شوی و بس اورو میټینګ نه ده او بس مړه الله دې په دنیا کې چې تا ګټ په ګټ مسلمانان دي کلی ولا دي ټولو دې الله په مال شي الله دې موږ په دې کلو کې مال شي بس خدای په خپل قدرتونو وروستلې او په خپل قدرتونو دې خدای په کولی کنه کنه ډیره ګرونه ده دما ګرونه چې سره سوچ کی کنه نو کور تک یو کس نه رسا او ټول ته ویر کا توبا خویا توبا غونډه فیملی ډیسټروی شو بدی بازار کې چې یو کس وګرځي و سر نه تر بل سره پوری ک 50 وی ک شپته وی ک 100 خالګي انفیکټ کول کا اچ ګورو ته لور شي توبا خویا توبا نو هغه هم ټول انفیکټ شو به دراسي او هغه به یې امیر علام چې کاسي مې په پاکستان کې و نه اوس ازره ساتي تاسو خبره صحیح ده لښونه دوزې سیف ته کلی کې غنام ویلی چې لکه یم یو کې پیګه کې ادم را نشته ده مستیک کیش کنه یو کې وکا ضرورت ده توبا خو ته بالا دي دار نه وری چې یو کا سیرو ولي کنه نو به دار خو موږ ته ضرورت ده چې دې خبرې باندې اکشن وولو دا شرونه چې خالق سیرو سي موږ ته برنی خوښ کړی کنه چې دغه باندې لږه موږ توجه کو دا کسون سټاپ گزره چې دا موږ ته روسی شرونه ته بوجو دا کسې کسون بیروړي خو دا دسه خطرناک نه چاله چې بس خبره چی گئی ان نوٹس ان ٹو سے پیسوں سے دلوس پلی کی دو بہم روسی کا چا سا ہے خو سا بہم روسی کا چا ٹو کہو گو بس سالا پک دی مال چی بس پخپلو قدرتوں نے بنی دوئی سگی او خدے پک سر اس کما نشتا گنا نو بس چ سوک بیمورون دی سوک والی دی الا پک تا غیر روح کی اولاد تر ٹول مومن مسلمانوں سلا ٹول دنیا کی جسیا ٹول وسو دی گنا او پمخ مو شیک کوشش کرے ہر سڑے بار